په 4 دسمبر باندې د شیرګل په بازار کې د طوفان الاقصی په نوم باندې یو پروګرام شوی و. انتهایی عظیمه جلسه و، ډیر زیات خلک راغلي وو، لوی علما راغلي وو. د فلسطین د مظلوم بچو دپاره، دغه رنګې د فلسطین د مظلومه زنانو دپاره او د فلسطین د مجاهدینو دپاره کې دعاګانې وکړې، د هغوی سره د امداد اعلانونه وکړه. لیکن بعضې علماو پکې د اسرائیلو خلاف او د اسرائیلو د ټټوانو خلاف بعضې خبرې وکړې. نو په هغې باندې هم د اسرائیلو دا ټټو انتهایی ګډې وړې ویلې دي. تاسو ډېره خبرې واورئ. ها دې د پخې ډمې زوی ته وګوره، د دې د ډمې د زوی دا خبرې تاسو وګورئ. دا د فحاش زوی سریام په بازار کې ولاړ دی لکه د سپي په عمران خان پورې غپېږي. دې سپي ته او د پخې ډمې زوی ته زما دا پیغام دی چې ته دومره نرې. تاسو پهله د دې ډم د بچي دا خبرې واورئ. لعنت د ده په هغه ټول نسل چې د امت مسلمه په لیډر پورې خبرې کوي او بکواسات کوي. تاسو د دې بکواسي دا خبرې واورئ. تاسو قتل چې کم سړی دا خبره کوله چې مولانا فضل الرحمن صاحب دا د سیاست باروا کلاری دی. نن الحمدلله هغه د سیاست باروا کلاری دا خبره کوله، هغه 1 نمبر کلاری شو او دې د 12 په ځای باندې 3-13 کلاری شو. ملګرو دې د پخې ډمې زوی په عمران خان باندې الزام لګولی دی چې عمران خان د اسرائیلو ایجنټ او دا اسرائیل د ده کور دی او دا به اسرائیلو ته لیږو. ګوره تاسو دې ټټو دا خبرې واورېدې. دا د اسرائیلو پسې او د اسرائیلو ټټوانو پسې امانت شاه حقانی صاحب دامت برکاتهم العالیه هغه خبرې کړې وې چې هغه خلک نن سبا په جیل کې پراته دي. کومو خلکو ته به چې د اسرائیلو نه فنډینګ کېده، کومو خلکو ته به چې د اسرائیلو طرف نه سپورټ میلاوېده، هغه خلک هم نن په جیل کې پراته دي. دې په هغه باندې د مولانا صاحب تصویر د خپل ویډیو سره لګولی دی او دومره کنځلې کړې دي. که یو طرف ته د دې مردار او د دې خنزیر په انسان دا تصویر شي او بل طرف ته د قائد ملت اسلامیه پاکستان دغه د علماو د زړه دړکن د دې تصویر شي، نو د ډمې زوی څو ښکاري، دغه رنګې مردار څو ښکاري. او دا د جمعیت علما اسلام کردار دی چې په پاکستان کې یوې پارټۍ د فلسطین مجاهدینو سره، دغه رنګې د فلسطین د مظلومه مسلمانانو سره د امداد کولو، دغه رنګې اواز د چوتولو یو قسم دا کار ونه که. دا چا وکړو صرف ټول تاسو ته معلوم دی. هغه خلک چې کوم د اسرائیلو ټټوان دي، کوم د اسرائیلو او د یهودو ایجنټان دي، دا د هغه خلکو په باره کې دا خبرې کوي چې عمران خان په باره کې دا خبره وکړه چې غلط کار یې نه کولې، په جیل کې به نه وې، چې پیسې نه پټولې، دغه رنګې د یهودو نه د فنډینګ نه کېدې، دغه رنګې ګړې نه پټولې، دغه رنګې په زنا کې نه وې اموخته، دغه رنګې چې سړی ته بل نه نکاح شوي ښځه دا راولي او داسې کس سړی سپورټ کوي، نو د دې به څه حیثیت وي؟ او د دې د یهودو او د اسرائیلو ټټو د دې ویډیوګانې به تاسو کتلي چې په لایو کې د زنانو سره ناستې ویډیوګانې کوي. دغه رنګې تاسو دې ویډیو ته او دې تصویر ته تاسو وګورئ. پخوانۍ ویډیو وې ده، ډرامې به یې کولې، ډمو څه به ګډېده او دی دا خبرې کوي چې پلانې د ډمې زوی دی او دا داسې د الله ولی دی. ته وګوره دې شکل ته وګوره او دې خبرو ته وګوره. ته وګوره داسې شکل د یهودو هم نه، داسې بیکار انسان دی. الله رب العزت داسې کس اخره خاتمه اکثر د داسې خلکو خرابوي، اکثر د دنیا نه چې په کفر په حالت کې لاړ شي.